أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بالضياء أفلا تسمعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين صدق الله مولانا العظيم دتير آياتنا كشي ذي حضرت موسى عليه السلام خبرا د فرعون سره دا روونه دو بیا پروردیګار عالم په دا سلسله کښې هغه د فرعون طبعي غرکېدل دغې بیان ارغلی دی. بیا د مکې مشرکون دا کیسه چې ارمیږو دا د تو خبره منلې وای، لیکن که میږ دا ومانی د میږ هر شی ختم کیږي. دا لوی لوی دولتمن خلک چې تجارتي نه او دا میږ چې و شام ته لیوم یمن ته بې غمه دریمی دم هر شی تباه کیږي، غونډه عربم دشمنون شي. دغې په سلسله کښې دا د پروردیګار عالم د خپل احسانات وښی چې توس شرکی نه کوی. د مو د یوه یوه انعام چې دا مو په توس باندې نور څه کې د غټ چې په دا کښې د خور د غریب د
تعلیم یافته به تعلیم د بادشاه د گادا فرق نشته ده. دا نعمت یې نه وکسی. دا خدای پاک وایي چې په توس باندې کامو همیشه شپه جوړه کړه. دا میا سترګ مې نر خېزوله. لیار ختلا دا رڼویي مې ختم کړه. توره ټیکالی شوه لکه کله کله یې چې تندر ونسي. А чук дай че ми оту стаде, дъге тюре шпинарно и джорави, че де сри гарми гонде, хар ца кори на кай, па ким коват бунде о да хасен кай. Хакикат хабара даду, че да бе мястар ге на, че кима, бичли о да мзакатар дрими, да мзаке ол, چه دا غونده دی میسترگی نا پا چلور طرفا بوندی کم دا بجلی دا غورما دا گرمولای دریمی دا مزکا تا چه دا دی میسترگی دا غورما دا تقسیم که چه پا دو عربا خسی جوری که دو عربا دا مطلب دای چه دو ساوا کرورا چکلی یکی پا داکشه یوا خسا و دا مزکتر دریمی دا نورا رنویی لارا بارا دریمی پا دو ساوا کرورا که یوا خسا مزکتا دا یوا کام دو ساوا کرورا دا لارا بارا دریمی دام زکاتا چه دا بجلیر دریمی دا کده دغه چولم زکی پا چه دا چورا بادشایی دی ده دغه بادشایی چه دا واندا گاچا چه دا شی دا واندا سرا یوجی که ده دغه میاسترگی چه دا کیما بجلی وم زکاتار دریمی کیم غرمار دریمی چه دا دی بجلی نرخی والا گویل که دا دی حکومتی بجلی دی پساوینا کولینا گاچا دی ویرزی کمت نپی پرکیشی خدای پاکویی چه که دا بجلی می درزو خباند کرا دانن چه کلا کلا بجلی نوی چه سیران و را دا پدشارینا که لیا میش توس که دی دا غوندیم زکینا می دا بجلی درزو خباند کرا پا عمر می تورا شپا در بونده جورا کرلا دست چوک شتا دا یو تا کات ده توس پا خدا یون لیا چه دا کات چه تورا دی که انسانون دی که پیریون دی که فرشتی دی دست چوک شتا چه دا در تار چالو کو دا خبرا خدای کو قول ورطاویا یا ای پیغمبرا ارا ایتوم توس دا بونده غور وکی این جعل اللهو کچره مکرره که اللہ تعالی علیکم اللیل پتوس بنده دا تورش پا سرمدن همیشه الی یوم القیامت تر قیامت پوری چلور دا دی ریزی دی میسترگی دی غرما چری که هنه توس دیدلا وچا تک تا پا تورش پا می در بنده جوڑا کرده من اله غیر الله چوک دای هغا الله هغا چوک دی اللہ تعالی نسوا بلدشتا یا اتیکم چه روالی و توستا بدیا روشنائی دا بجلی دا روشنائی چه سرا غرما در تا جڑاوی پا بادشایون که پا پیریون که والیون پیغمبرون فرشتی دست چکشتا او یکی نی خبر دادو مشتوستا خوی کدر زکا نمانی میجی چه همیشا پا خپل چیم بونده دا میاسترگر وخی جی چولا دنیا سرا غرما کو نبیجلی بلاول تا ضرورت وی نو چشی تا آشای گرمولای دا ورورا سوی چولا شپا تیاروی گئی بی پخپل چیم دا هار شاید درینی کده دگه میاستر گئی واره دی لوڈ شیڈنگ در بونده شیری کده دیل تا چوی چه ویایی چه دریگن چه لوڈ شیڈنگ دای جلوسی نارو بوسی چه بیجلی دو
lea las gintelor și din dai mlecli, tabaiecli, ca hal ola giji. Khudai pakui aici rășpada ca orocai. Kada lor și din medel bunde jurcă. Oameșa medel bunde tiară cra. Dăs cum sta ce de tare nu e cu. O da haga în ham dai ce parvardigare alam pada ki de khur, de garib, de nikamali, de badamali. De amir, de fakir, de bătșa, de hokamran, de mahkum. Îți par că n-a dai carai o țintă e da și gara. Păi e că o lambar pe caridu, bia n-a da stuci iucul do hameșa păc păl timbunde. Părvărdigare alam fărmi, afala tasma'un. Aia tu se bia ha de mu khabare de mu hokmina tu snaru avui. Da în amat mi vinei obiaha tus cicala de mude taraf na hokmina der tabayani ji ayatina der tabayani ji arwaoli panarwaoli julke zunawar hunde urwawe likem agarwaol ci de insan arwaol di ci bia pa malku anka ya gashari kuno agabutun ta sujdila gawi qul tawya ya e peghambara ara aitum تو سے پدا ها دا وکسی پدا غور وکی این جعل الله کچر مقرر کو اللہ تعالی علیکم النهار پتوس مند دارج سرمدن همیشا الى یوم القیامت تر قیامت پر وچا میاستر پوس در بونده و داروی چه نیجی بدلوی و دا غرما دا Nu de șpi, de aram, de sucun, garmula i-o ță garmula i juși. Het, ce ai bel, col da lasiu, se seau de halkisti bandiji, da si tanuru de drăm zăchena juși. Bia, man elahun, țuc dai, da se elah, gairullahi, se va de allana, ia-ticum, certagvo cu tusta belailin, paspasara, ce armon, ce da șparu olai, ce lăj miș saru olai, seam păcșăul ce olai, aramul mă crai, da sciuc ștalai, ce ruali o tu sta, belai lin șpa, ta scunu na fi, ce tu se păda șpa che aramul mă căi. Afala tu psirun, aia tu se damra hana vinai, damra bestargei, ce daș cora neamatina de mon ne vinai. Da de spisara, ce ca cere mea meșa der bunde spacrala, bia o tu sta ciucră nu i jura vide, eve sara hudai daul, afala tasmaun tus bia hada ya muhabare nauroi, pake das nauul ce afala tu psirun, tu zdamra vatan ne vine i stărge na gara o izica ce pătura șpac și stărge na zarka vili dăl năcu. Albata rujina pătura șpac e harve dăl cu. Deve sara hudai pak da khabara ce damra tu să nu urvă e da khabari. O da bala ce ca ame șame der bunder iți cra, șpa ne der bunder tla, biau țuc da e hala de tusi ce da șpa der bunde ruali, siora der bunde rusi, sardi jura și aram julcai, afala tub sirun, damra tu spada starge da nevina i da nea matina, părinske ciunche starge cur cul i dal cu, zaka de da ve sara afala tub sirun vala gaul, ce damra tu s nevina i, deci pe pătura tiară kșe ca starge vili dal năcu, Pak zic și rujina curcu ce tiară vii ce riz viar vedel cu zaka e de ege sara afala tasma'un khudai wala gawala parvardigari alam farmi wa mir rahmatihi da de khudai rahmatina o mera banidu ja'ala lakum al-layla che mukarare kariye di de tus de pora da spa wa nahara orez da pala pase garde badli ji pak pal pal wakti na bodi che tu se pada spa kshe le tas kunu fihi che aram kai pada spa kshe spa de da de pora der ta jora kariye du orez de da de pora du wale tab tagu che tu se
حسلوی من فضله ادخبال خدای فضلینا علمینا دولتینا مزدیری تجارتینا نکاری چور دی دنیا کاروبارینا دی حلول دولتینا هر شای دا دی خدای فضل دی خدای فضل ورتویی نو کتر پا مزدیرا حلول دولت گچی دا دی خدای فضل دی کتر نکاری که اگا حلولتن حاو خلی داد خدای فضل تجارت که سعی داد خدای فضل او تعلیم حسلاوی ده دنیو تعلیم یا ده دین تعلیم دا ورن ده خدای فضل دا دنیا عالم وینه یو بل سر ملاوی جی چه نجایز نوی دا ورن ده خدای فضلی ندی پروردگار عالم فرمی چه دغه د پورا مودر تاسرا غرما جوړا کړی دو نه بیل چوک درځه غوړی نه دغه میاسترګه داس بجلی دو چې نه دغه کښې لوټ شیټینګر دریمی نه پداکښې دادو چې لیا تل تامو سول لیا ګرون سول خپل مفتا درته ملاویږي ولعلکم دا رنگ رنگ نعمتینا کلاس پا پسپا کې د ننچورا نعمتینا دی لکلا ریز پریز که بیا چورا نعمتی ندی دا بدلول زمی شیری کری دی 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 پورا چه توسی تشکرون دی خدای شکر گزارا و جور شای دی خدای پا شکریا که آلویا شکریا دادو چه دی خدای ذات دی خدای یوولای دی خدای صفتینا دا دی پاکی دا که سعیوی و دی خدای حکمی نمانی د قیامت پریز بوندې ننم دال دی چې په دا یوه کیسه کښې هیڅوک دا نشي ویلی چې پلونکای داس کو آ داس کو د خدای خدایي ته هم نه دي ورګټ کړي په دا خیر سالا کې چې وچ په وچا وخته سجدا لګاوه ها درمنګې یا د هغ په نوم نظرینه ژده و یوم یونادیهم هغه ریز د قیامت چې کله او ژغ وشي په دی باندې دا شرک کوونکي خلک ته خدای د طرف نه وویل شي فیقولو داسې ورته وویل شي و یوم عرض د قیامت یونادیهم چې ژغ ور وشي و دی ته چې هغه خلکې چې تاسې د دغې دغې نه خدایون جوړ کړي وي لیم په خدایي کې خدای ته ورګټ کړي وي بیا داس ورته وویي فیقولو ورته وویي خدای پاک این شرکایی چېرته دي هغه خلک چې همو سره م شریکون کړي دي این شرکایی الذین چېرته دي هغه د مو سره د تاس جوړ کړي شریکون الذین هغه شریکون کنتم چې وی په دنیا کښې تاس تزعمون چې دا داواله چې دا دکړی شي دا دکړی شي دا کو دا کو د موږ د خدایي ور تقسیم کړې وه نن چېرې کې دي په سخت مصیبت کې رغلی یې په دنیا کې معمولي بیمورو دی وشه یا پلونکی رسېږه زامنو د نوي پلونکي ته ورشه ډېر ګړندای دی تبه وه یوریځه وه درېیمه وه لب اخته ورشه اخته ورشه دخته قدمینه وخله دخته وخله لیا دغ بدته سجده ولګوه وغ بدته سجده ولګوه پخ طواف وکه د هغ په نوم نظر کښېږده په دنیا کې م دا کړل د لږ تکلیفې د پوره نن په غټ مصیبت کې ګیر یی د مخته یا توس وینئ ویلی نربولی هیڅوک دا نشي ویلی چې اره می شریکون وي لیا می ژربولي بیا پروردگار عالم فرمی و نزعنا زور اربلک من کل امت ده هر امتنا شهیدن گواه ده هر امت پیغمبرو ده غقبل امت بونده دا گواهی چه دا حکمی نامو ورطر سوالی وی ده نمانلو لیا ده پیغمبر ده حق عالمون چا بالکل د خدای د دین حق په سل کې سل بیانوي صحیح نه د چا نه ډارېږي نه د چا د دنیا تمه لالچ وي نه څه شی وي
آغا عالمونو هد خپل وخت آگواهی کو چې موږ دا حکمینه ورته رسولی دي. فقلنا دیو پهار لري خپلو ها ا د دی خدایونه تیر آیتینه کښې چې او دا گواهی په وکو چې بېشکه موږ دی ګمراه کړي وي ځکه چې موږ خپل ګمراه وي میش زور نو په کړای میش ورته ومنل دی په مخ لبیک وکړل ویمنل پیغمبرونو ها گواهی په وکو بیا و خدای پاک دی ته وویل چې ښه توس چې دا د مو د دین خبرې د مو یو ولایم نه مونه چې تجارت مو درته وشي پیغمبرو نه مونه سیدوم نه راو نه بوله شرکوم نه راو نه بوله شروب نشي زینې د یوه شي نه نه منې کېدلی دا د جهنم په لیار چې راون وی کوم دلیل و چې توس په اوجه دا خوښه کړه د خدای د طرف نه چېرې توس ته وحی د راغلی وه لیا د عقل یو مثبت دلیل و په اوجه باندې پې ختو شوی یې پروردیګار عالم فرمی فقلنا بیا زه ویایم و دغه ګمراه کافر مشرکون بدینه خلق ته هاتو ار پیش کئی برهانکم ادلیل د توسی چې دا کیمه په باطل راون وی د کیم دلیل په بنیاد باندې راون وی د پیغمبرم نه منلا حق د عقل نم د اسمانی مځکې دا شپې ورځې نم کور نه و خاست د نور نم خدایون جوړ وی کیم دلیل و دلیل و هېڅ شی نه وي بلکې دی ته پسل کې سل یقینا مالی ماشی پستر گیو ووینی چه دا ده خدای ده طرف نه چه کیما وحیه مشتا پا دنیو کر غلیوا ده خدای پیغمبرونی کیما کیسا مشتا کرا ده خدای ده دین حق عالمونی کیما مشتا کرا آشتیاوا میجوان پی غلط فعالمو دیو په پیشی په سمج کې وی کښینی وویویني ان الحق چې حق خبره اشتینی خبره لله هغه وه چې خدای نشته رسولې وه وضل عنهم ورکوشي د دی نه ما کانو هغه خبرې چې هغې په دنیا کښې دی یفترون چې د ځونه یې بې بنیاده درویغ جوړول د مختا د فرعون او د موسی علیه السلام خبره بیان شوه بیا د مکې ولته مخر ووشت چې توس ویلې نن دا نه منئ نن مو کادو توبه وکوژئ ایمان راوړئ عمل صالح اختیار کوي بیا دا بیان چې دی کښې دا ډېر داسې ویایي وقالو دا د مکې مشرکون ویایي ان نتبع الهدى معك کدا تو سرا د تو لار حق د میجمانی کدا میج د سرا اومانی نو تخطف من ارضنا میجو د خپل ملک د جایدادنا ها شای په یک اور د نور عرب ختم کو دا خاص کرا د دی دولتمن تجارتمن خلکو چې شام توی تجارتی نوی یمن توی تجارتی نوی ایچا څه نه ورته ویل چې دا د مکې د خدای د کور مینځور دي ورته ویلي چې که موږ ایمان روري دا هر شی ختم شول پروردیګار عالم ابو جهل د تا د فرعون د زور کیسه بیان کړه چې هغه زور یې هېڅ کور نه وکړ اوس د هغه خلک چې دولتمند دي د دولت په وجه باندې د اسلام خبره ته مخ نه راړوي چې بیا د موږ تجارت خروب شي اسلام ورته وایي چې دا سویدو مکه دا غلادو مکه او په دا کښې په وزن کې په تول کې دوکې مکه وزنینه کموه ما موږ دا تجارتو کم شي ځکه یې دا نه منل هغې د پوره د موسی علیه السلام د بني اسرائیل قوم سړی قارون چې لوی دولتمن و د دولت په وجه باندې چې دا ته مې نقصان ورسي د موسی علیه السلام سره یې د خدای دین نه ومنه چې نه یې ومنه انجام یې څه شی دولت بچ کړه په دا کې د
مکی دولتمن لتر قیامت پر دولتمن خلق چه دی دی اسلام خبر از کانه مانی چه بیام په تجارت کې کاروبار کې نقصان روشی اتا سبق وشای چه یغ نه زده کا. قارون دی موسی علیه السلام دی قوم و بلکه روایتی نا کردری می حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نا روایت تای چه دی موسیٰ علیہ السلام دی ترزی آیو دی منافقت و لرویشی اختیار کرائی و همیشه بی دینا تا کتینا دا پا مسلمون پا مومنون کشی آغا دیر دا سی دی ننا دی منز خالق دی و خلی بیا دیگه پا وجه بونده مسلمون تا دی همیشه نقصان ورکوی دی دخ فرعون دا دی موسی علیه السلام دی ترزی های طبیعت یه پا دا خروب شو دی ورستی چه شا زتو ای موسی دی دوی ورین زمانی دی سکا تا پیغمبر شوی دی دین و دا شایی نا دی پا چول بنی اسرائیل بلکه پا فرعون زون دی پوسا دا خپل بولی خپل ورور دی دا پیغمبری در تا اویر کرا زهن سا لر سرائی خونه و متدائی و شایی ملاو سوائی وی پا دایی دی دا زیدر غلای پا دا بنیاد بنده دای و فرعون یغ ها دی کور و لو دسی سرائی کود همیشه ده خدای نظام دای چه چرتا حکاوی اباطلا چنگزن و رتا و سرا چلیش ده نبی علیه السلام سرا خپل تر ابو لحب لیا دا اغا ده وکور خلقوی دشمنی تا وچه ابو جل ده لوس سرای جور شد فرعون دا ده موسی علیه السلام ده ترزیای قارون ده یه پلوس که کن دا ودی بنی اسرائیلی بیا یه دولتی نا و دا کسی دغ به بختا ها بیا پا مختلف شکلی نکشه جنوی داز گونه چه ارازا خو موسی علیه السلام یا بنی اسرائیلی یا دای یا دای پا ظاهر که یه ایمان بلکه دار دریمی چه ورست تورات چه نازل و پار چانا دای ده تورات دیر و این کای ها و لیکن و دا منافقتیو ایتخ فرعون سرای گوته موته وی ده فرعون دولتی نا و ده اختیارات پدا که ده بنی اسرائیل بونده ظلمی نکرل ده جو سیسای ورتکا ده ورتکا ده ورتکا ده قرآن نا ده اندازام علی میجی چه پا فرعون نا لونده آغا بدترین ده نبیه ده حضرت موسی علیه السلام دشمنون آیو و هامان ده فرعون وزیر اعظم بل و ده قارون قرآن شریف کردریمی بل دویکشه سورت المؤمنون سورت المؤمن پا کردریمی ولقد ارسلنا موسی یکیناً مور لجلی و موسی علیه السلام به آیاتنا اخپل آیتنا معجزی و سلطان مبین واضح غلبا چه آغا چندهی و کسی وی چه تا می لجلائی و لجلائی ده فرعون ون قوم تا و لیکن پا قوم دا دو در سری چلاوی همیشه پا قوم که اخلق چه ون قوم یه ده میجه ونده پا جون پسی راون کرائی و آده در کسوی فرعون هامان دا قارون خدای پا کهی چه مولا جلائی و موسی علیه السلام سره د خپلې آیتو د معجزې الی فرعون و هامان و قارون و فرعون ته هامان ته قارون ته خبره ده چې په فرعون حالانکه د فرعون غونډه کابینه غون قوم ته وه هغه دمره لوی په مخالفت کې نه وي لکه دغه اهم سړي وي فقالو د دغې وویل ساحر کذاب دا سحرگر دای او درویغ زینای دای غالبا فرعون لهامان پشکورا وی دا
دا بل و د بنی اسرائیل او د موسی علی سلام د کور سړی د دغه پښکوراوی نو المنافقت طرز اختیار کړای و په ظاهر کې د سړی تورات او د عبادتینا د شینا او په حقیقت کې د فرعون و نو دغه قارون ولا خبر خدای کو ان قارون بشک قارون کان و من قوم موسی ذ قوم د موسی علی السلام نه بنی اسرائیل قوم نه و به پدکشی بیا د موسی علی السلام د خاندان سړی و فبغا علیهم دا زیوتای ولای شریک زلمینا ی شریکری وی علیهم پدا بنی اسرائیل بوندی ازلمینا دا چې فرعون ته په پټه غونډه خبره وشوی به فرعون په دلبار کې دای د لوی اختیارات ول چشتان او شاید فرعون په دا کې بنی اسرائیل ته دا یو سیاسی او دوکاور کولا چې دای نه په بادشاهی کې ګوښای دا سن دای چې تو سپیژلا کا چورا بودیدو تو سمه غون په غلامی کې رواستلی بلکې د توس دریام سړای نه د توس کړای دی په بادشاهی کې ظاهر کې وی په دغه انداز کړه نور د دغ قارون جون د بنی اسرائیل او د مؤمنین نه بولا انه نه دای کافرو پروردگار عالم فرمی چه ظلمینا و شرارتینا یکلل ده ده قارون علیهم ده ده بنی اسرائیل خلاف و آتیناه مور کریوه و ده قارون تا من الکنوز دمر خزونه ما من الکنوز خزونه ما هغا مقدار چه ده اغا خزونه صرف اغا کریوه نیسیه ان مفاتحه یقینا ان مفاتحه یقینا اکرای دغه خزونه لتنو پر استری دلو خسته او پډیر تکلیف سرا بل عصبته یوا مزبیتا ډالا د سړی دس سڑی اولی القوه چا دیر تکتور سڑی وی تنو او دی انا انا دای چه کلا یو شای وخ لی آدم را دریندوی چه تا پلونده گور گور راون شی نورا چه گور گور دریمی پلونده پلونده ستڑای وی مطلب دادای چه دی اغی کرای دم را کرای وی چه آ کرایو یوی ڈالی دی ساڑای دا د ډېرې زوراورې سړی دغه وخسته خو په داسې انداز باندې چې بالکل و دی پورې ستړي وي ګور ګورو پلوندې تلل خالي کری نیسي دغې نه اندازه ولګوه چې دا کلپینه بیا چوروي بیا دا چې اسندکي نه چوروي اوسبا د لاسې نه وخله تر څلوېښتې کسې پورې په عربي کې دا کشی دا ڈالا ده سڑای تا اوس بار یهی نو مطلب دادای چه پلاس کسانا دیر سڑی شد تا کتور سڑی چه دایو چیر تا دا کریو ده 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 خزونی ده اغی ور سراولی پا داس انداز چه بلکلو داس گور گور پرونده تلال نو خزونی بیا کلپینا چورا شوال بیا صندق چورا شوال بیا په دا صندوقو چورا غټ غټ وي په دا کښې دولتینه دننه چوروي دا لوړې شمېره هم نه شي دا ځکه چې فرعون د شپږې لاکې بني اسرائیلې دغه دلول یا سوداګار یې یک یو دای جوړ کړی و د هغې په سار باندې نن هم دا حکومت چې چاته پیسې جوسیسی ورتا کو سیاډی ورتا کو د چا خلاف کورینا ورتا کو بیا دتا هر شای ور ډیر کو دغه دا مطلب نه دی چې په دغه سړی کې یو کمال دی دا مطلب دی چې د سړک شي یو غداری دو د خپل قوم لی د دین لی د اسلام خلاف
لد ملک خلاف یو غداری کو د دغه غداری په سر باندې دا په پاندا پاندا پیسې وخلی نن په دغه لمبر کو فرعون د خزونه ونه دروزه دتا په در بنیاد ور خلوص کړی وی چې د مؤمن په شکل کې د موسی علی السلام د کور سړی دا یو خسته یو بیا په دغه پیسې سرپناه نکړلا د خزونه زکا ډیره وی اذ قال له دا د قارون دا خبره د قوم بنی اسرائیل د کردار ورته معلوم و چې د موسی علی السلام سره یې نیت د نه نه دی شو دا موکاوی چې مندلا بیا وی داس خبرې کړلې دا نصیحتو ورته وکړه اصل خبره دار غلې و د ورسته موسی علی السلام فرعون غرق شو د دا لشکرې شینا غرق شول بنی اسرائیل ټول رودنیل در یو بنا پول شول پا دا بنی اسرائیل که دو سری یو سامری چه اقصای جل کلای و چه موسی علیه السلام پی خطو دای خدای امداده او یو دا قارون دا پا ظاهر که قارون پا ون بنی اسرائیل نا تورات دیر شوی د تورات علم هم دیر ورتا حاصل و او ده ننه و دای منافق چه کلا دا حکم روغای چه زکوت ده تورات که ده دولت منه ده پورا ده زکوت حکم روغای چه چا تا من دولت ورکرای شوه دای داو زکوت پرکوه روایتی نکشیر دریمی کتابی نکشیر دریمی چه پا بنی اسرائیل بوندې په تورات کې زکوت څلورم اړی په مقرر وو په میشتوس بوندې زکوت د نغدری په ایلا د تجارتې د دولتې څلوېشتمادو او د مځکې فصلې لسمادو په دای بوندې څلورم مقرر وو تا اندازه ولګوه چې دا د خدای شګړه دو چې څلوېشتمادو لیکن سره د دغه چې څلوېشتم ادو د نبی علی سلام په اومد کې د دغه کارون غدې کمای نشته دی دا چې چا لږ دولت تای دا زکاتینه شاندلی شي چې چا تا ویر ډیری شي زکاتینه په زرینه نه وي په لکینه بلکې په لکینه نه وي کروړینه تا وشي بس خلک شته چې په عربینه دولتینه دي او دا مطلب دی چې عربینه سل کروړه په سل کروڑه باندې بیا د زکوت د کول دوه نیم کروڑه روپۍ درېمي د دغې شاندل دا څه سوکا خبره نه ده دا یو مضبوط زړه غوړي چې کله د زکوته حکمر نازل شو فرعون د خزونې دا حال و دا په بني اسرائیل کې شیری شه چې نورې دا وایي چې داویل داویل اوس د میر دا خپله دولتینه دا هم یه چه تو سو ارکاوه ایو پا تو سفرز دی متا ارکاوه ای زوی لگاوه دا بیوه ایو بلتاویل چه نه دغی منل تا تو ستا تایور یه دا سوی مندل چه نه دا دی میجنا بیا نه پیرا کیجی دا دا نمون چه کلا دا نمون دا دغی پا نتیجا کشه یه بیا دا دغی نه دا زون دا خلوصاول دا پورا سازشینا شیریکلل چکلا یه دا دعوتینا تبلیغینا چلاول ڈالا یه جوڑاولا پاٹا یه جوڑاولا چه ساره دا دا یه اصطا ٹکسی نارگونه لگاوی چه پتایو راوی ای چه دار کاوی کنین دا بیا توس بیا سام مسلمون نیه بیا مومن نیه و دادو دادو دا خلکی دا دا انداز ملیمو و پاغ انداز بونده چه حکیم نیک مومنین وی پا بنی اسرائیل که یغی ودتا دا نسیتینا شیری کرل از قال له هغا وخشه چه وویل ودق قارون تا قومو هو دده ده قوم خلکی لا تفرح تا دیر فخر مکا فرح ویای خوشولی دا خوشولی یوا داسوی چه ده خدا یو شگره یو چشای در تا تا وگانی اچانک یو ششای در تا ملاوشی
ته په خوشو لوی په دا خوشو لیک شه ته دا د خدای و شګړه و باندې په و بلی دا خوشولی په شریعت کې بداهنه دو سړی دا د دغې سول حکو او دا خوشولی شاه یو په یوه شي باندې خوشولی داس خوشولی کې چې ته دا د خدای شګړه نه بولې د ځون کمالات بولې چې زه دا نه داس پیاوړی یم یا داس تکړه یم یا داس پوی سړی یم داس کامیابي مې وکړه دا مې وکړه په دا خوشولی ا د فخر ولا خوشولی د تکبر ولا خوشولی دا په شریعت کې منع دو ګناه دی دای ورته ویل د دغه قوم لا تفرح ته داسې خوشولی او فخری نه مه کا په د خپل دولتي نه په دا شی نه باندې ان الله بېشکه الله تعالی لا یحب الفرحین نه پسند کوي هغه خلق چې خوشولی کو د فخر او د تکبر په انداز باندې د ځون کمالاتو دا شینا دای بولي داس مکا بلکې د خدای شکریا ادا کوه چې نور خلق ته یې دمره دولتینه څه شی نه دي ورکړي تو ته یې درکړي دي او بیا دا چې ته د دین په کورینه کې چې په تورات کې دا حکم روشي چې د خدای په لار کې پیسې لګوئ خرڅ کوئ دا زکوت دا مسکینون خیریات صدقی تا په دا باندې صرف دا نه چې لوستې می چای کړی دی بلکې د دغې خلاف ته یو منصوبه یو پلان راون کړی دی دا مکه وابتغې ته حاصلوه د ځون د پوره فیما په هغه دولتینه کې آتاک الله چې درکړي دي الله تعالی څه شی حاصلوه الدار الاخرتا ادی قیامت ولا کور آدر تا پی جوڑاوا قیامت تا خپلا خسا دی دغی دولتینا دی اغی دنیا دی پورا لجا ولا تنسا او تا ماوی روا نصیبا کا دخ پلا خسا من دنیا پا دا دنیا کشی پا دا دنیا کشی دی تو خسا آغا دو چه تای مخت اولا جی کبر تای اولا جی چه تای پا مرگ نا دی ورست پریش دی دا دی تو ندو دا پردی دنیو دو لحاظا تا دی قیامت ولا پلا خسا پا دا دنیا کی ویراوا ما حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ جلیل القدر صحابی دای دی ورسته دی صحابا لوی دولتی ناوی دی شونه دی دا لوی گالی وی یو سرای دی دغی شونه دی پورا دی مزدیری دی اشبانولی دی پورا روغای ورد سرانی کار کده دا ورطاویل حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ چه بس پدا دا شرطینا تا ده مونی کار شوی یشبون شوی لیکن ده یو خبر او سعی لاری چه کلا زا و تو تا اطلاع وکه چه ده خدای پا نومبونده یو یش دا خلب تاویر که بیو ده مو پا در چول یشون کشی چه دیر کمتی یشوی بیو آویر کهوی ده ورطاول چه بیادات سمشکلات ورطاول چه بیادات دست ون نکرل بیاده تو نیکاری ده موسرا ختم بی یا ورطاول چه حضرت پدا که چه مشکلات تی چه ایشون ده تو دی زوویل اشه ایش بیانه ورکاو مدینه منوراتا او خال کرتا ده دین ده علم ده زدکل ده پورا دست یو گنا چه طالبون وی ول ننسابو طالبون صرف اغا چه ورکی دا وی ولو پیرا پیرا دی دین زدکراوا دی شجه دی پورا دی سڑای دی پورا شر کفر و پلا پور و خلق کرتا دا یوا کفیلار غلی و مدینه منوراتا حضرت ابو ذر غفاری خبر شد چی ارادا دی میسوپر دی طالبون دی دی دین دی زدکر دی پورا غلی دی خرج خواروک چشایی نشتا ضرورت تای ابو ذر غفاری تا یه ابو ذر و اخپل مزدیر دیشه و تاویل چه ده مو دیشونه نا یو یش ورطا روالا
da halk da kalai da lulku che shadun pedak der halku dai lulso da de hazrat abu zar paishun kshi yugish de bur de role pal hasara der li kimatiu o banish de bade de mazvuli de ghush pal hasara der ghat mazai wo lekin de bur pal hasara kimat damra nawo suche da okol che asiyalu lavi che alu lavi de ghush pa andaz bunde da pa balna shadai o abal de kimati ishtai da de kam kimatul ishe rus چکلا روز حضرت ابو ذر غفاری ولید ورتوی ویل چنا اکیساد ویرا شوا کپ کوز ده وکرل ده ورتو چ حضرت ویرا می ندو ده خلق خیال الوی ده غوش پل حسارا ده لوی غوچ مزای ده ابل یش دیر که ماتی یش تای ده بور پل حسارا آن زکا نروز حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ ورتو چ نکاری ده ختم شوا چه زده بس پا در بنیاد بنده پی پوی کم ورطاوی ویل چه ساری پولوس که چه مول دولت وی نه دوی مولی ناوی وزی میجه لیابوغی نا فصلی ناوی در دولت تا دری داله ور پی جوڑاوی چه یو یایی چه مو غن زون تکرای بلوی چه مو زون تکرای بلوی چه مو زون تکرای ورتاول چه یود در دولت در خپل مالک لکه دا موی شون چه زی مالکی زمه زده غوری چه دا ایشون وچ ده مو ده فایده ده مو سوای بلچا خسان نسوای پکش جورا یووی ده دولت ده هر سری زمان لیا نور ورینا چه آویایی چه آرادا چه کلا مرشی بیو دا هر شای مشتر پوتشی میروس یغ میروس خورا و چه سترگ ورطانی ولیوی آو دخت دخ مول تا پا یلا دای یووی دا خدای تقدیر بیموره چه نیما بیموره تکلیفی نا مصیبتی نا دا وچ پا انتظار کی دی چه را پا ویر اغلای لیکن خدای اجازت نکو نردائی شون تا ا بیمورای دا غس ویلوری دی آ د خدای تقدیر دای چه کلاو اجازت ملاویجی چه میش ویرشی یو یش مرشی چه دا لگات تکاوی کنی بیا پا مخ بلوی ای چه آمر سالا چوڑت پاراوی لکه دا نصابو پا سپالکی و زین میجه ورگیمی ورطاوی ویل چه کین دولات زپخ پل جوند که مالک پخ پل جوند که ده خدای پنوم وشد دی ده یه وچ و جون تا محفوظ که ده وارس ده لسنایه ویست ده خدای ده تقدیر ده افتی ده بیموره ده بربوده ده جاله ده تبایه نایه بچ که وچ ده دست او کچیری ده دخ سالی پخ پل جوند که مختانه که کدای شی چه ده خدای ده لوری او یو دست تبایی پروشی چه آرشا یو ختم شی کبی آ نپی روغلی اچانکو ده دسترگ پچه شی پالا پوری ده دواری سون تا پوتی شی ده چراکیم اصلی مالی که دای دختا شای پلوس نورغای ورطاوی ویل چه تو ده مو بنیادی دشمانی مو حکیمتی مختاکو چه ده مختار تا ولاش کبر تا زب سویر شی ته ده موده لسنا و کوجه لیاو ده خدای تقدیر پروشی داز دراز و لگی مردوروشی لیا چه نوی زچه ملیجه ده مو ورسون تا پوتیشی نو پا مو تا پا پیدا خو نمو غای پردی خلق تا پا پیدا ورانه کسا دا چه ده دخ قوم و ده تاول چه اصاره پا دا دولتی نکشی ا ده قیامت جوی ده پورا ده کور ده پورا خیصا در تا جوڑا کام او بیایی ورطا اویل ولا تنسا تمو یراوا نصیبا کا دخ پلا خیصا ده تو منت دنیا پا دا دنیوکشی چه پا دخ پل مولینا جای دا دینا که ده تو خیصا دو ا حقا دو چه ته قیامت تا ولا جوی کا دولی ده نولا جلا بیا دا ایس شای ده تو ندی پا خاتویه چه زونی بیولی
واحسن اوتا احسانینا کا شگڑے کا ددغے خلق سرا کما احسن الله الیکا لک سرنگے چ شگڑا کری دو خدای دے تو سرا بے تو سرا پروردگار عالم دا شگڑا کری دو چ چ دولتینا چ شاینا یدر کری ا د خدای شکریا ا د کول د دې چې ته د غریب د مجبور خلق سره په دغلم بار شګړې کا ولا تبغي الفساد او ما جوړوات فسادینا فل ارض پم زکاکشي چې د کیم تو تر زروندای چې د موسی علی سلام خلاف د دین د خدایی د تورات خلاف منصوبه پلانینا جوړاوي پارټي جوړاوي ډالا جوړاوي دای فساد جوړاوي دا مکا ان الله بشکا الله تعالی لا يحب المفسدين لا پسند کوي هغه خال چې څوک فساد جوړاوي د دین مخالفت کوچک ا پروردگار عالم پسند کوي نه لہذا ته چې د کوم پلانینا منسوبې دي دا پرېږدا د موسی علیه السلام دا حکم د زکات ورکول دا ومنه انجام دې بیا شوي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين امين اله العالمين هذا قران كريم علمنا دې مشپ نصیب وګرځوي پروردگارا بیا په هغه باندې میر عمل کوین کی وګرځوي اله العالمین ته میر په هغه خلک مکه جوړ چې څوک په ځکه کې فسادینا جوړوي فتنه جوړوي تباہی بربودی جوړوي د مسلمان